ایا ونه ک دا افغانستان سفیر په اسلام اباد کې دوځله هزار شو پاکستان چې په پا روسي او بریډونو کوم چې په کابل کې خورا ډیر اختلافات ورول تورن امدی افغان حکومت حسکه وی چې دا ټول خپل شکایتونه مستند او د ملګرو ملزم امنیت شورا ته وسپري په پا همدې مرحله کې پاکستان پر پا افغانان تور پوري کوي چې د دوی له حواډه راکټي بریډونه شوې دي او په کورمۍ جنسي کې د دوی پوزیان وشري دي په یکل دوی په دغه یو ونه کې دا دوه همزله چې جانان موسازي په اسلام آباد کې د افغانان سفیر احزروی او په شدد سرورته احتجاج کوي پاکستان د بهرني چارو وزارت هم په اعلانیا کې خبر پړه کې خبر پړه د ویلی دیجه دوی د افغانان سفیر راغوخته ده او تر غوخته غوخت دي چې باید د افغانان حکومت د دې موضوع په اړه سیډنه وکړي او نتائج پاکستان ته وسپاري ظاهر انداز د 62 غواړي او زلبيہ قاضيہ برک سره او یا هم دا چې د نړیواله پام کونجو په دې ورستې کې پر پاکستان باندې ډېر تمرکز لري په دې برخه کې چې د امریکا لوري هم یو څیرمر مرستې د حقنۍ شبکې د نه ځپل په پلو په باندې پر پاکستان ودرول شوړي همدارنګه د افغانستان لوري هم شکایتونه ورور او مسنصازي ته زی او ورور او بل اخر هغه نړیواله دررسونته هم راځه او شي چې پر پاکستان فشار راوړي ظاهر انداز بریخه چې پاکستان د ان زواخ خاطر راواندې هم د ان زوا یا منځوي شوه پاکستان او زلبيہ غواړي چې نړیواله پام بلور ته وړي او ځان وزل بیا د ترګری قربانی وکي ولکې چې کومې ډلې چې دا بریدو نه کړې دي هغه ډلې دي چې تلي افغانستان په ماتړ باندې تورن شوی د پاکستان لادرسه اوس دا اول ځل دی چې پاکستان په پا یوو نه کې تقریبا 2 ځله د افغانستان سفیر هزاروي حمدارنګه دا اړيکل ورزنه چې تر انګلیشي ودی پاکستان حساس کړی د چیزان هم مظلومه کي حتی ویل کېږي غپلاوي وی چې پاکستان تتلې و تر دې چې افغان حکومت ورته ډېر زیات اسناد وران کړي دوی افغان حکومت ته زیات اسناد پردي واندې کړي چې وګاږه د افغان حکومت لوري په بلوچستان او په پښتونخوا کې لاسواری کوي دا غسیري چې آواز اته اته مات تر ساتي وله افغان حکومت نه دي توانېدل هغه څه چې واقعا مستند او هغه څه چې تقریبا ټول دنیا په قنيته چې پاکستان لوري په افغانستان کې حد عقل پاغي برخه کې خپل فعالیت وکړي سلام مخاطب خیر تعذوب وسونو خبران زمېروایستانه ګزر تورند کوم همدام اوزات پر اثر د ریښتینې قدرمن من منو سړي د افغانستان د الی مې او ستراتيژیکو سیډنو د مرکز مشر جنرال عبد الواحد طاقت د ملی کانګرس مشر خغل قاضی اسماعیل آزاد او د پانتونو سات سید سا خالد سادات په خیر خره خره نس سلامونه ته صاحب اوس ظاهر یعنی دقیقاً د پاکستان هدف په دقیقې کې د لېشي کل چې کونه په زلون وباندې د پاکستان تراکټونو بری راکټي بریدون لاند راغی حتی ملکی خلکو د تلافات او وختله ول افغان حکومت هغه وکه هیڅ وخت هم داسې خاص احتجاج ونه کړ از ما یادیږي چې تقریم ودی ټوله مرحله کې څو کال دوام وکړ یو ک دوه زله د پاکستان سفیر احزار شو ولی پاکستان په دغې سره د افغانستان سفیر دویم ځل دې شو او نه کې ډیپلوماټیک اورفم ډیر دانه ایجاب وی ول دوی احزار وی یعنی واقعا پاکستان سره ورې په اسبات ورسوی بسم الله الرحمن الرحیم ده شمشاه تلویزیون ټولو کارونکو ته او ډیرو درنو لیدونکو ته ته درانه کوربه ته او ډیرو محترم او ملګرو نو ته سلامونه خی هله کله پاکستان څخه دیو بوهران سره مخسی به نو دی خطر سره د بوهران یو سنا څخه فروکه ښکلې له یو سنا سره ټټکلې او د خلکو د مخه یا د خلکو د نظر بل خاته اړه ولې نو بیا دغه سي عملیات بندي لاس پورې کی په پاکستان کې اوس یو سیاسي بهرنده اقتصادي بهرنده الته دریو هده پورې هتا نظامی بهرنده نظامی بهرنده دیمه نسلې خو نه په د کشمیر په سیمه کې په دې باندې د دوی د هنترمنه منا زیات یا جګړه شدید ده لږ خو نه هم دوی مړی راولل پاکستانیانو او لدی خو نه هم چې کوم لري ورځي هغه دوی د خپل اغه لاسپوڅو سيغاي ساي خپل روزلي تربيه کړيدي مثلا فضل الله ملا فضل الله دی صوفي محمد زومد خريم د زومم صوفي محمد هغه کاسو سيدوي د طالبانو په خا ده رباني سدلته په افغانستان کې او کومرانوی دوی په اړه په پاکستان کې د نهفاضه شریعت ترنورلاندې مبارزه کوله او ډیر د منګورې د اصلي مرکز او پوسواته دغه منطقه کې تظاهرات کول لاره بندوله او اړوډوړي پیخاو او ډیر سخت اخصارنه ورکولس په پاکستان کې د انګریزي قوانين دي الټ شریعت تست الټ جج د منستريټ من... مه مه میجیسټریټ دا ودا وها دا او اسلامي قانون باید نافذ شي شریعت باید اله حکم فرماوي دا لوبه ډیره زیاته کړکی چرونه ولې بیا کل سي پاکستان پولیس سي اوس په یو بوهران ته حالت زیه او تما عايسایده سوفي مامسر کمپرماइज وک جورجال یو سره بیرته جوړ وس ورته دیغه زوم دغه فضل الله دځو وزیرستان کې ول وزیرستان وګوره با جوړ کې و نه جنگې په درا کې و نه جنگې درا ادم د خلک بلې و نه جنگې درا غي سید په سواد کې د جګړه شروع او د ایسای په قماندي لاد د ایسای په غور سره وز اکبر کمانډانانو سره یو څه باید وایم چې دا بریدونې چې شوې دي منګل باغ مشري او چا چې د اسلام دغه کله سي ملا فضل الله په سواد کې څلور سو مکتب وړاند کړ په لور 1500 سنگيري مشرار ورکړ دي ملالۍ دغه د لور کسا هم کرا پیداسوله د ملالۍ یوسف زئی او, او خانالای موزه هغه خدای تر بچی کله چې د سواد د غنه دی ویجاړولو د ورسته د دي ډیر طرف ته لړل او بخید بنیر طرف ته د بنیر طرف نه د لال مسجد خبر شوو په اسلام آباد کې او دوه شوو د لال مسجد د پخن روسو او ایسای فورا د بلافظ الله سره کمپرمايزو ک ما توافقات وکړل دوی او جورجایو ک او روغه جوړه وکړه په بغه وخت به ویل سي د ساي دغه روغه جوړه د افغانستان لپاره نوورین جوړي او غن نوورین شو سی ملحافظ الله راولګه کونړ ته چې د کونړ له سیمه نه ګویا تختې دلیدا ګویا د پاکستان د ایسای نه راځي درال دي قصرې غړ کړی دا اګریمنت کړی نولدی <سؤال> جنبه کله س کوم راکیټه هوتويست په نوو پاکستان ته بهانه جوړ وسه سبق باندې خلاغه راکیټ وښتل کیږي کڼړه دغه سیدي منگل باغ ته ښده منگل باغ هم دای ساي یو لاسپوزه یو کارنل مارنل ایجنت ده یا کوم مختلفات چې ګوروز دا ډیره شډیده زربه د پاکستاني پوزیانو ته تقریبا سرو کسې واجل شوی د ډیر نور ټپيان دي دا د بل شي نه دي د پاکستان د موخه لپاره کله پاکستان لنګیږي ټوټه ټوټه کیږي لته یو بوهران وی دیغه بوهران د ختمولو لپاره یو څلور عسكر چي دی ته هغه هغه عسكر دې مور پلار نه لري ره عبد عبد السطاری دي تربی کړي دي په ټوله کې نه ډراما دا ګوري دایو ډراما دا ډیر دقیقه ډراما دا د د د پر دیر وغو غدي استخباراتي ځایونه مقدار هر څو مطالعه کولې غو جنې درته بیا اونه دکو افغانستان خلک د موږ دولت دولت باید پرې باندې ټینګ خبرګونو خې د پاکستان وړاندې او دغه لاغه سویرا لېګي سېرا لېګي د حکومت کسان لکه منګل باغ لکه مخالف لا دلتم د تعقیب د تعقیب لاندې د تبه وظپلسی پرک څه اتهام موجود به د خوته ممکن دلته دوی سپورټ کیږي د بہانه جوړي ګوري چې سلالی پوسټه په سللې پوسټه امریکایانو د 12 واره ورته لسه د پوسټینه موږ باندې ډزې کې وای دا د بغندد دا خاورې د موږ د اورخيام د ویناو خو د افغانستان خاورې د خلاصللي پوسټ دوی کې جوړ کړو پاکستان ډیر غلی نارغي په نوم راغلی 45 کیلومتر د رورند کرخه منو منحو س کرخنه لا افغانستان خاورې کې دوی یو نظامی پوسټ جوړ کړی دی نو د خلاصللي خلاصللي پوسټ د زربیلاند راغله د امریکایانو په کې سلریوس کسادوی افسران مرسل او ټول 200 کسمو سیاغ نور هغه طالبانو القايده غړيو هغه پټ کړ عسکريو خودل سربازانو خودل او لانجه د امریکایانو لپاره دومره لوی کړل سي د شمسيا دنه مننه ما سپلای دنه مننه او پما باندې په قطارونو نو وړي دا بنه کې دا بنه کې تر څو سي امریکا په ګانډو کې ادا د پاکستان د پټساری داری د شیطانی بهور اغه اغه لوبيدي اغه ستراتيجي دي چې په افغانستان ډیر ورته ساده سدل ته سرنګ وکړی سي ډیر مفقانات د خپل عملیاتو کې دغه عملیاتو نه دی غوښته آزاد با... صاحب پاکستان معمولا په ټیرو هغه مسایل او بحرانونو وك... کې چې د خپل پکه معلوماتو خوده د یو مزنون په توګه یادې قرباني په توګه د غېڅ خپ ګټو منفعت خې سره د دغه پالیسی و سیاست و پا او سیاستو چې بريالي کړل کې د پدې برخې او چې او زړبيه وضعیت دا سره غي او دا سې اعدام کېدل چې افغان حکومت ډيره فعال ډیپلوماسۍ به کارا چول د نن چې پاکستان په انځواو لوري تزييات پر پا پاکستان فشارونه پا زیرشې د افغان حکومت نوې ډیپلوماسۍ د چنړېوال د پاکستان سره خپل اړېک تاریخ کړې تر هغه زالې تاریخ کړل او اوس ګورو چې د امداغه چانس هم لکه څنګه چې جنرال سیب اشاره کوي کاته سی موافق و سجدای و ډرامای یعنی ٹی ٹی پی او طالبان حکومت تحریک پاکستان فعالیت دی هغه د خپل عایسه کسان ووسی ډراماتیک حرکتونه کوي نو واقع نه اوسربیا پاکستان اندغه رامي سه هم ګټاخلی مونږ ډیر ضعیف نه یو چې مونږ قربانی هم یو خو بیا هم غټنه شوخیسه دلوي بخونګي خدای پنامه جناب جنرال سیب تا آزاد سیب تا تاسو استفلي د مونږ سلامونه نیکي له ستانګ زی سیب پمنډه ککی لکه څنګه چې د تیر دیو شو کلونو نه په منځ کې کې قوتونه نړیوال قوتونه موجود دي نړیواله استخبارات قوتونه موجود دي چې په مرور سره د زمانه مختلفو ملکونو د پارا مختلفي ډلې جوړي ا هغه تکل یو نو مرکل شي کلبل نو مرکل شي نو پدی مولانا ابو الله خبر یادش ولا مولانا ابو الله چې کلا دی غنی خیلو او په کوڼړو پتی ساحو کې خپل کور نه راوسي را د سوادنا هغه وخت کې د 25 وه د سواد په جنگلک څنګه جنال څه اشاره ورته وکړه د زخمي حالت کې د سړی په باګرام با کې تدایوي شو د افغانستان په 420 تر کې نه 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 حقیقت دي او په باګرام کې تدایوي شو وې نو څه خبره ده د چی دغه دروازه ملکونه د تیر دیشکلن جنگ نه چکمه خلک پدی کی غټکی کم خلک پدی کی استفاده کی او د باوی خلکو پمدی کی ژوند پمدی کی دی چې بدبختانه اغښوند هم د ناکامۍ سره بیرته مخ کیږي کی، او حتی د خپل ژوند دم د لاس اور کړي مخصوص کړی په افغانستان کې موجود دي په پاکستان کې موجود دي په انډیا کې موجود دي په ایران کې موجود دي په اسیا په ستمن دي چا د بهر نه یادوسي یاینا یادای مایکسنا دا غون خپل یو فند داخلي په منځکه کې ته دا رقم ناورینونو جوړې دوه پار او بدبختانه دا قوتونه راضی په د ډیورن په نام نه هادل کمن دلته اوسېک ته تیر دیش کال کم جنایت چی دوه وته مخ کې تاو کو چی په اچین ولسواله کې تشپینګر لاندې مینه خدل کیږي دا دنن نا جناب جناب صاحب شته تننشل کال مخکیم دا کار پدی په منځه زمون شو دی خوب بل شکل داکو تو نه بدلته موجود ول دا وخت سمه دی کو یو داسی ډراما دا کنه دا س جنار سویل اور دا ډرامي ډرامي خبره ته بدی منين دا کومل تمچی رحمان نه دا یی دا حقیقت دی نا څوک شته پاکستانم تهدید کړي پټراګارو کې خبردار چي په داخل کې بلوچستان دی او ازادي غختون کړي د ټي ټي پ د سبلل کېداس ګړنل کېدای راځم باورم دغه ټول ځان سره په توګه ځکره ځار د ټي ټي پ پاکستان لپاره خدای زار د کوم لکه څنګه چې په طالبانو کې د نن ورځې قوتونه د افغانستان په طالبانو کې د قوتونه موجود ايني شکل التم موجود دي تنظیم ال احرار چې دا خپل دیوب د انډیا د طرف نه سپورټی کیدار پاکستان لپاره دا zarar دی لکه څنګه چې طالبان د افغانستان د پر سپورټي کی سعودي ځانته سپورټي اماراته دوبه ځانته سپورټي کومه ځانته سپورټي لکه څنګه چې پتیرو دیر شوکلونکو کی مخصوص ګروپونه د مخصوص اهدفو د پر سر کېدل مثلا د لشکري اسلام د منګلباغ هم شو بالکل لشکري اسلام منګلباغ ان د هغ سره دغه قوتونه موجود دي نادید پاکستان پر وړاندې دی, دی واقع بالکل پاکستان پر وړاندې غور زتا دی کدا ورکوټه هدفې کګټ هدفې تر আজি ما په مکتب کې حمله ک تر আজি په خار کې انفجار کې کديږي یو خبره څه خبره سرور کسانل تمړې دي په مقابل کې تا معاملہ کړی دا کسان د بینه وڑی دي خبر چې موږ پرونه وریدلې او ځوابي بریدم شي ځوابي بریټ شوی خبره ده جناب استانګ زئی صاحب چی افغانستان پاکستان په منځ کې کې پتیری د شکلونو کی د دین اخوال سره د وخت حکومتونه د دین غلطی استفادې کی امله د چي د واړه ملکونه په دې منځکه کی د تشنو خدمت دوه لپاره اساسي طرحه نه لګي پتیری د شکلونو کی پاکستان په غلط لار روانو افغان حکومت هم په غلط لار روانو جناب جنرال سي معلومات اړيته نه بدلل استخباراتی او نظامی گروپونه په پاکستان کې عملیات کول دا افغان دلته راتل مختلف عملیات وکول لیکن د سر جنگ د ختمیدو نه بعد په دې منځکه کې یو نوې تحول راغی چې بدبختانه په دې تحول کې نه افغان حکومت د وخت حکومت پا خپل پالیسی کې تغییر راو نه پاکستان راو او ماړه د خمنېچ بطیر دیشو کال غروان وي اغم ته چي دوام او پريوبل شوم قنياس چې اغه غټا خسنې چې پاکستان کولې شهاته بغه ماورده کې خپل معلوماته ها کار متړدي دمنه دی, دی کړی مونږه شو کولای بالکل زاهد کوم چېر ته مونږ د بار فرلس کال مونږ کرځی ته ګور په سلاله چیک منی جناب جنازه مشاورته وکړه سلاله چیک منی حمله وشول په سلاله چیک منی حمله وشول ما څو ویل د جمهور د افغانستان ما څول که چې ته په پاکستان حمله کیږي زره پاکستان سره درېګه ما چی دې دا یوردي دا خبره کول بلوردي مې څه ویل نده مقایسه کوي شو سلاله باندې هم نه شوله غوډه مګر رامي څنګه ټا وښهوله په لوګر کې عین کارو شو پر اردو باندې بریدو شو خو زردته کوم زردته کوم ګور په شاحید کې 500 کسان دا د لوی تلاف دا په نظامی لحاظ مندي ک د یو ملک باندې حمله وجب 500 کسان پننني اثر کې ننني ټکنالوژي مني چې یو ملک په یو ملک باندې حمله کوي دبر کسان نه کیمړ کیږي لیکن خبردار هي چې افغان حکومت لکټیر د کرزی سوړل لکلن حکومت چينعقامو د خپل گاونډي سره پاساسی ختوتمندي رفتارونه کوم پملکی منی کار وک عین شکل اشرف غنی هم پمل لا روان دي خپل داخلي اختلافات خپل داخلي اختلافات په یو کال کې دنه تخپل کابینه نشي جوړولای په یو کال کې دنه ستا وزارت داخلي یو راپور کوي او زه راته امنیت دی پداس کوم ډیر مننه کوم اجازه ډیر مننه کوم بیا ولاندم بیا هم تا دا بسونه دوام لري یا هم کار اخلاص ساده صاحب پر ډیپلوماسۍ برا شو اوس کونړ ترسرور لاندې وو د پاکستان له خوا څه خپل میمزان ته دلودله ولې سرز لکوران میچ مقدمه کوي یا په کال کې شې یو زری یا 2 لږه <سؤال> د دوی سفیرت <سؤال> هزار <سؤال> کړي وی احتجاج مرتکړي وی چې هغه یو یا 2 لږه په ټوله دبرکو دغه سو ورته سو پیکه چوش ولې موږ داخله کافی اسناد تروسه نه منظم کړی چې نړیواله دررسوند اوس پره ول پاکستان د دغه بری سخه تاسو ګورئ چې څومره لوی راما جوړی یعنی داکار وړیر کمپټ ډیپلوماسې اوري کې شوې چې سفیر دی په ونی کې یا په دریو رضوکې پرله پسې توګه 2000000 شي دوی داکار کوي موږ زیفاسو یا پاکستان د مهارتلری او ازيادت داس دیش پاکستان په ګډه روانه بسم الله الرحمن الرحیم د میز درنوم منو تاسو تاسو د تلویزیون لیدونکو تخپل نه کې هل السلام علیکم ګوري څنګه ځه سبسو اصل دی پنډوال اصول کې خصوصا پنډوالو عمومي حقوقي او بیا خاصتنکه منګه ډیپلوماټیک عرف ترزو ډیپلوماټیکو حقوق ترزو دای وسلام د دا چيو سفیر دی هزار شي اما په دې کچنډ چاغه د بیا خپلو چارو ته پاتنه شي یا د <متحدث> خپل سفارطي اړیکو او د خپل واغه ډیپلوماټیکو اړیکو لپاره چې د حکومت واسطې رغي یا مست د خپل مطبوعه وله لپاره چې کار کوي هغه ته پاتنه شي هغه ته د وخر نه کول شي دومره بعد نه وسی یعنی مزاحمت دیون شي زه فکر کوم په دې موضوع کې د پاکستان حکومت افغانستان سفیر دوزر یې پیافته چې احذر کړ یعنی د ډیپلوماټیک عرف څخه خا... هغه تجاوز کړی چې بلکې دوی زموږ سفیر نه پریګید چې په آزادانتو کې باندې خپل کار وکړي د سفیرانو احزارول فقط یو مفهم لري هغه مفهم دا چې دوی فقط د خپل आवाज د سفیر د لاري بل هیوا ترسي او خپل اندخنه کوي اما <تساوكوري> تاسو وګورئ موږ سره لبد مرغه پدی اسلم لبد مرغه استفاده نه کیږي یعنی پدی باندې پدی قاعده باندې موږ سره برخورد نه کیږي د افغانان سفیري هزاريږي بل اخر ډیر کلک خبر ورته کیږي او زده چې مچوسه پردارو خان نشو نه چې آیا حکومت زمیند افغانان پدی پدی بریده کی تقصير لري ک نه لري کله چې موږ تقصير نه لري بیا زمغه د سفیري هزار اول بل اخر ټولو نورمن خلاف عمل لے۔ په هر حال ورسله یو بریټش وډ او دغه بریټ باید روخانه خصوصا تروس پر د پاکستان سفارت کوم اعلان چې کابل کې خبره شوې دوی د د خبره کې چې موږ نوم په یو معلومات نه لرو چې خپل دې په اعلان کې و چې تروس پر کار معلومات نه ده یا یو ترند چایا دغه بریټ د افغانستان حکومت لور شوې د کناډ نور خو بیا وډله واضح منل د غولان لشکره ستام منل ده او ځکه منل ده خو دموم مسؤل نه ده افغانستان حکومت دې کې تخسیر نه لري او دغه کرخه چې له بده مرغه داسې یو کرخه ده چې د افغانستان حکومت پوسپخه خو په مرکزونه کې د ولاتو په مرکز کې حکیمت نه لري بیا غرخه وړ ډېر لري خبره دا چاغه دی په بشپړ ډول د ونساند حکومت د کنټرول باندې وی بیا د غس خپختنه وشید په هر حال زه فکر کوم چې په دوه په ونې کې د زلې یا کومنګ دسی پدې ته مو شاید سبا 22000 کیه مثلا okay. دا د غسی د په دې منظور چې دا وخت هم ډېر حساس دی دا وخت دی چې مونږ ډېر متاثر شوم مونږ ډېر قرباني شوم او پلاوی خپل تلړه به ګټې پر تراغی اوس کار روان وي شاید امنیت شورا مثلا ځین مسایل وسپارل شي ودغه اساس شرط چې مونږ تر هوې ډېر قرباني هغه په دومره وړه موضوع باندې aksamali akhbar gun ki dik khas siyastam khabar edi yow khabar dad che mung labada margh che pa turki de zro siyasi qayedo pa istimrar band la do hga qayda cha ghana kame qayedi wi hga qaydi che mungor sa khabar masalan razam de mawzuda مصربندغه <مسطران> د کوڼړ موضوع تاسو ویل چې په کوڼړ کې بریډونه کې دل زمنګ بي ګناه خلک شیدان کېدل ولسمشړکرزي یو دریز درلو د دفاع وزارت اسنافت کارکول چې د پاکستان توغندې او بیا ولسمشړول چې د ميډيا پرپګاندا کې پدې کې چانده امنیت شورا به یو خبره کوله خو سمورته حالت منګ ل... منګ بعد دې سره وزو ولسمشړکرزي یو خبر ورکړ چې منګ ځوابي بده نه کوچا خو د سمګ خپل خاور د خیرغه په خپل زبان خپل زخت درخه خبره هم پدومره معنا نه چې منګ دې به د پاکستان سفیر زهر نشکله یا منګ د اسنافت زمونږ ترسو کول شو چې په د وړوال ټونه خپل بحث مطرح کو یا پنړېوال ټونه خپل حق واړو بل مهمه خبرو ته چې موږ د پاکستان سره کثیر د د شوکارو سره موږ کې خکېلو په سو معذلو کې موږ قوي حرکتونه کړم منکه د پاکستان لپاره هداقل د عملګرو ملګرو ملالتو امنیت شورا ته یو قوي ادرس دنګلو یقم درمچی بیا زما په وړاندې پاکستان سیاست نرمیده لکه وسو مرخته یا هداقل منګ د پسمکه د سویتلاف رماستر شوکل چاغه وکول شي پاکستان لپاره یو افزار او یو د فشار وسيله دی او شي یا د پاکستان د ول سره خصوصا هغه ول سره چاغوی دردیږي او د افغانستان په درد بندر دیږي هغه سره قوي ولسی اړیکې جوړ نشو چاغه د خپل حکومت فشار لندولې د هغه افزار چې موږ تاسو باید ورسې استفاده کړو ول بعد مرغه استفاده ونشو اوس بل خبره ده چمنګ باید د پاکستان سره دغه مسله په یوه ورځ باندې حل کیږي رازي دي تا تاسو مم مو ته وی کیږي یا مسره دومره دا خبر دومره جدي چې نن د زمنګ د پاکستان م د کابل کې د پاکستان سفارت د سفیر زریږي سبا د په اسلام آباد په افغانستان سفیر دا په دینه حل کیږي دا بنیا دي اساسي حل واري چې موږ د پاکستان سره ماځله لرو دا ماځله به دوړ خبر لري کچیر ته سیاسي اړخ وی د ملګری ملتونو د منشور په اساس باندې هغه حل کړي لشي چې تر بحث حقوقي وي د پاکستان سره منګه حقوقي اړ플رو به عدالت ادارت نه اړوله محکمه ته غتب درجو شي هم زمنګ سیاستواله زمنګه اغه پالیسی میکران چې په داخل کې دي باید پرې باندې غوړی چې پاکستان سره د منګ کمي مازلې څخه چې حل کړي لشه آیا سیاسي حل لرلو کنه حقوقي دغه پریخې دي ولي حيات زیالتہ حيات زمنګه اسناد سره زیستاسو خبره چالت بیا ورته په جواب کې دغه حقوقي اسناد کی ورانډ کیږي اوس خبر دا, دا چې منګ په پاکستان سره لهبا ده مرغچی سې خبر ده چې د د سیمه یي هوادونه خصوصا نړیوال هوادونه یا د نړی په کچاوی هوادونه چې هغه په سیمه کې نیابتي سیاست پر لیکي هغه ته لمنسخه پاکستان مخ کړي <تصفح> دا په دومره تاریخ واقعته ځکه د افغان جګړې خصوصا د اتحاد جماهیرو شوروي شکه سره ستنن نونوزپوري عربي هوادونه چې افغانستان کې سیاست پلي کوي د پاکستان کې ټوین راځي چې برتانیې په پسمه کې خپل سیاست اغه پراکسی پلیټک یانې بهتي سیاست کې پلي کوي اغه د پاکستان ځای بیس خرزي امریکا هغې لقیست من من څخه هغه مخکې تلي دي من څخه شاغوي مخکې تلي به لشک چې د دوی جرأت ترلاسه کې چرآزه د 10 د 10 د 10 لیول کې ماده واستې چې کوم چې زه ما, ما خبر نړيوال منی زه ما خبر سیمه کې مطرح کې نسبت افغانستان او ولاته ده چمګ ده کمزوري سیاسي ځويسخه د پاکستان په سیاست کې د پاکستان په مخالفي کې کیږي او ډيره مرونه کومه جنرال څخه بډانت څخه شاروګره د پاکستان مخالفینو ته خو له اساس سره به مشر د اوځخه پم یم شم موارد چې وای ما تنظیم الاحرار چې آزاد ساب یاد کړی چې هندستان او وختیم ځین موارد چې سیاسیږي چې پرته لازري وختونه خو ځاړه بلوچستان دي او ځین پښتنه خو ځختونه دي دغه څخالاو یو شمې نور چې ظاهرن تر هغه لري زموږ دی چې ممکنه هندستاني <متحدث> مناطړ کړو پاکستان پر وړاندې او دا موږ <متحدث> را داولې مې نشو بیا غسسولې کړې چې تاسو ټول دا ایسي ډراما بولې یو مسله دوی مسله زموږ پر سیاسي ستونو ده لکه څه چې شارو کړم ګل غلطه ملي زاویې سره غلطه سیاسي زاویې سره د پاکستان پر وړاندې کار اخلو او واقعنه دغه د ډیپلوماسۍ استمرار او دوام د کومه چې سوار لاس کاله تر انتقادونو نیوکاله انده مهرباني موږ چا کمزورې کړو موږ خډیر زوره وره مګ شپښو بالا تایری لرل درې نیم زراچین ټانکونه لرل په ملیونو درنې اوس پکې وسلیم لرلې سکاټم لرل یو سکاټ د مغنه ختایې خوته تورخم نه چې دې کرکنه اخو لګیدلې و د ډیران کرکنه ټول پنجابیان له صوبا سرحد نه په غوښ کې صوبا سرحد اوس پک ترخوا ده د دی دینو وتل او لال پنجاب کې ټول سول اوسا ونتل کلشه ساله جګړه او ساله جګړه کې موږ د پاکستان چندان پروا نه لرله او کې وازه پاکستان وې موږ به ټول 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 جوړه تورې تو باندې تقسیم کړای و لا غ سرایکانو په تبې یو بل جمهوریت هم جوړ کړای و, و, جمهورية جمهورية و خو د موږ په وړه د یو سل او شل مملکت او اختصاصي سازمان نه جنګدل د پاکستان په څنګ کې د پاکستان انګلستان پر طول قوت د پاکستان شاته ولاړو داتو ولاړو هغه وخت به ډېر نګلګر امتیاز لرو مهارت یعنې بګ بجنګي مهارت لري د جلبا جن ډیره ښه نمونه ده درې قلوردغان په پاکستان راغل جلبات په جن کې د بګ وړاندې جنگي د مخ سره شورا وین نو درې سو ژورنالستان راغل په پیښور کې الجته جامو سراسي دوی فاتو ګورځک اميد ګلغه تیرو به نظرت زو لاسو روزو کې جلبات نسم او په یو بیاس کې قابل کله چې یوې خاص تاسول څومې استبداد برتلال ډيليټل ډيلي کابل تل کابل جلابات نه د مفایک ته او بنظر په مغه ورځ امید ګل برطرف رتبې ورنواښل د پکور کینو او زکه جنرال سولم تک دې ما حریف او په جګړه کې د جلابات جګړه راځي مګ به هیڅ شی نور نه کو خپل قوتونو ته خپل ځواکونو ته افغانانو ته مګ به هر وخت د جلبات د جګړې عکس باید وروښيو موږ باید د جلبات په اوایي د هر کې باید موزم د جګړې جوړکو او دیغو قهرمانانو قهرماني هلته بزرین خاتون کده د پاکستان لپاره بست او په دا خپل داخپن کوډره بي روحیه هغه وخت چې یو څه واقعیا مونږ احساسو یعنی حتی استخبارات متردی ساتي ولا چی په با پاکستان کې د نه په پنجاب با کې د فعالیت درلوده یعنی د دې ځخه حالت تنظیم پاکستان د استخباراتو د ايساي رئیس د موږ د اداري څاريو یعنی ذرایو ملګري <applause> موند لپاره کار اوس بارک شوه ده قضیه موندلته ډیر مسأله دي د پاکستان میډیا دا افشا کړې ده ځکه چې یوسف شاکو مې تاسو ته تللونه ته کبیر مجلې لیکلو د اسلام آباد د پاکستان په نوم یو اخبار ده اسلام آباد کې چاپيږي غیب لیکلو هغه مکمل هغه سره اوس خبره ده دا بده ده اوس خبره ده چې اوس مګه ناټور ته کمزوري امریکې مګه خلصلاک مګه ډیډیار دایاگ د مګه اردوې ورته ټوټي ټوټي د مګر واز چاس یو ورټيال لرله څوک سرکانه حربانو څوک سي د استخباراتو او د پولیسو په تقسيم غیب کورو کینول او لنډغرو ته میدان ورخالیک او د مکسره یو چاکو دسته سوري وسبه نه راپرنه کوله او دوی ته اټومي ځواکې ک هغه اټومي ځواکې هغې ته 1400 هرې ورکړي او شل میلیارډ د ډالر په دغه جګړې کې ورته ورکړي دي په دغه جګړې کې د بل طرف دي داغه دغه دا تیلو بجګړه کې او پاکستان ته شل میلیارډ ډالر ورکړل د جګړې تګل دا وه څه وو 2 میلیارډ ډالر سر پر مشرب ته دیب خاطر ورکړل ته فاټاړهنګا ایجنسیګان ختم کڼوري د تا له کړي چې مارکیټري شي ډاخصنه جوبلاتر محاله د تاقال نه د خوته دی په یو فرم نظامی نو فرم کې په وردی کې دوی په استال نسو راتلای او نن په لس هغه نه خاپه کې کڼډونه تر نارګي پر بنسلو کې متره etap خوره کې پوستي نظامی جوړ کړی دغه خبره چې موږ کرزي حکومت امریکای انګلسی ناتو په مجموع کې خلې سلا کړیو د موږ لاسونو تر تړلې دی دوا اټومیک زواکو تاسو یې وړاند راټومیک دلته پاکستان راټومیک او موږ خالي سلام ورته پرېښو اوس خالي سلام خو یو خاطر د ډیپلوماسي چرې پاتې د بلغه کوم اوس خو یې پر موږ اعتراض درلوده پرځای چې قرباني هم حسن پر موږ دغه د خانزاده مړم په مګرالي وزیر داخله د پنجاب سی په هغه کې بم کې والو ته په انتحاری ابل کې په اٹک او هغه اوس وایز دا شې شېب چا میا نمدي چې بل نه نمدي چيما چيما او څوبلا او دوا دا واي په افغانستان کې ټریډینګ شوی او افغانانو تربیه کړیو د افغان استخبارات ګوې موږ دمر قوي استخبارات سول دا وايي بیره لګلی د عملیاتي په وکړ دا هم پمګرالي سبا او به ګوري چې دغه دی ګودل عبدالرشید ګودل د امکیو د رهبری رهبر دا هم الټر دوی خپل مړکړی دغه وزیر داخله دوی په خپل وېستلای ولی دا زید ترهګریو دا ضد د دہشت گردي او پاکستان د ايسي اي خوخه نه ده دا د دہشت گرد د دغه خان زادہ پوښلاوانې روان درلار او تر اوسه غډل د شتاس ویل چې لا ټول درامه ده منافذ الله کنا ظاهر د افغانستان کې د ننګ می او شمیرشنو کې په دې باور دي چې والا داخله کړی پر دې چې پاکستان لپاره یو درد سر جوړوي ولی ایتس دم ردوې چې هندستان یو شمیر نورې وادونه دي په پاکستان پر وړاندې ځیني خود جوش ځیني مسایل او سي پاکستان پر هندستان حق لري سي په کشمیر کې په سیلکوټ کې په کراچۍ کې اقلته لوی غوړ سره لري سره هدا تر سره لري د سالکوت ته قطاس لورس سره کو نه جوړي وای دا بيدغه د هندستان د راننيسي پیورسکي تریونیو پیورسکي ترماس وحینه تریونیو سالکوت بیرته برېکو او اوریک نه ده په کار د هند د پارا پاکستان د راسان نه د هند دغه د کشمیر هوریت پسند تنظیمه صورت وای د دې 90% هنديانو جوړ کړي دي پیسې مندریان هنديانور کې او په ظاهره د هند په خلاف دغه منځخه لاسې په جزيره د پاکستان لپاره دغه منځخه آسې په جزيره کاشکوي کاشک, کاشک موږ دومره تکړه وای افغانان دومره تکړه وای سمګه خپل د پښتون او بلوسو د حق خود ارادیت د بیرغ او چات ساتل وای او مګا دی غوی دی حق خود ارادیتنه په ملاتړ سره مګ اقتبی حق دا. دا ده د هر انسان حق ده چې بشريت دی حق خود ارادیتنه دفاع وکړي دی غوی د آزادې بښونکو جنبشونو دفاع وکړي مګ د فلسطین نه د لاوس نه د کمبودیا نه د ویتنام نه ټولو نه دفاع کول جنانا او نارینه په هرو سمته کو یو <applause> چیرته د آزادې بښونکو جنبش ده اغه نه مګملاته به دغه دغه غان دولت هم د وزپاوه شې د دغه ازادي بوخک جوشن نه او تاسو دغه وسنۍ سیاست هم نقدی د پاکستان ترانش بالکل غلطه بالکل د یو جبن سیاست ده د په دې دوه خبرو نه کیږي چې اشرف غنی دوه خبرو کړو مګور ته ډولر ول سفر انډین ناره او اغه څه شي بیا په څه شي د جنگيګي په کوم قوت تورو را ول لوانسه ځان ته ملاتړ پیدا کړه په سیاست وکړه په یملی کا چا باندې تاله ظاهر تنین دي کې نه ولې د په ملل متحد کې یو ورځ د افغانستان د شالت په میزونه یې ستله ده دا چی نیمه دا د ملل متحد مشر په مخ کې بلکې مونږ د څو ولا د په مخ باندې دغه د وروره په ما باندې دومره تخته څه ده دبره تیرې سوي دي دا سوي دا سوي دا سوي دا سوي دا سوي اول ته غو می زور ته وي او غالمغالو کې چېغو کې غریوان وش کې سرور د باپ وطن کې جنازي دي په ډې خلک تباسل او دغه پاکستان دی لاس او زوب ملل متید کې د افغانستان د خلکو د نمائنده په حیثیت باندې دا حق لرم زغه غوښت کوم ول دوه چت نه زکه مغالته په ملل متید کې دغه یو یو بغیرت سوالرو مغالته تکړه قوي د ډیپلوماټ نمائنده لکه په جواق نه لرو لکه شاوما دوست نه لرو او ول هغه جوړول پکار دي ډېره دپلوماتيک ارسه جوړول پکار دي بغد دتا دپلوماتيک ارسه د موږ نه ده دی, دی بلچا په وسیله په لاسه ډیر مننه کوم جنال صاحب آزاد صاحب رازيو پرنده برخمان دي یعنی زموږ ځف د تقریبا 3 وړمنانو اشاره وکړه چې نن پاکستان لکه مو چانسونه څخه ډیر ښه صفادہ کوي موږ لډیر لو یو هغه قربانایي څخه ورکړم د اسناد موجود دي او ټول نړۍم شاهد پر قنات لري چې پاکستان دغه غټنه پورته کړې حد اخد ځان قربانایي د بندول لپاره مداکړه نه کوي ولې اوس چې په دې روسي کې وشواله او په متفقته د داخليو پی او اجماع سره په ټول افغانستان کې د نظر تایید شو هغه د افغان حکومت روسي دریضه او روسی دریضه کې تاسو لري چې تقریبا په زمینی توګه باندې جګړه اعلان وشو او ورسره چې موږ د دوی پیغامونه روخ پاکستان تل د دوښمنۍ پیغام مقررا سوالي دي او یو ضربلاجن موټاکل شروع کړه د پاکستان داسونه کړو داسې اکسلامه بوخو فکه نو چې ووس خو د اقل موږ یو سم مسیر ته راهنمای شي یو سم مسیر باندې روان یو یا شروع وکړي ده د افغانستان غزې سي ما مخي ارزو کوي چې پاکستان د افغانستان په مقابل کې خپل اساسي قوتوت لري سپيترګاله کېګه مسلسل نیمل مبارکي خته نه لريلته اساسي قوتوت نه لري ته ما ته ساده یو حکمت جنرال ته اشاره وکړه چې موږ په ډیر لوی قوتو افغانستان په ډیر لوی قوتو اسکار ته کروزو دا خو لیکن باور کې هم باور کې هم دا من غاساسي خطوت نه درلودل ایا دغه د ډیورن موضوع په هغه وخت کې من امداغه ملل متحده اوس په کرپشن اخته شي په هغه کې کرپشن په هغه وخت کې دا شي د روز غون دی یو غټ بلاک ساسر سرو اوا که تمانه کړو اڑاد اوا هم ته به ونه تانه دی ان هغه ظاهر تنین پندې وش کالش پګې وش کاله کې کې په دې د ملل متحد کې ناشته من غا اوره زرته ویل ته چې پاکستان ته ځي هر دی عقل دغه اسناد په هیز دی جمهور ملت تمه کار کوا دا خپل میډیا راو وړي د تخ قاره کې دغه ماسناد دي او کور دیپلوماټیک راو وړا تاسو سفارتونې را یو ان دی راوړی دا یاري په ملل متحد کې که دا ظرفیت نه لري دا قابلیت دا دا خو خدا... داروشو دا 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 سفیران خو را وغتل شو تاسو نشئ شاهد او سفیران هر کر وغتل شو او مشخصه پرم د موضوع باندې خو سند شاهد د پېک څخه ورسد د شاهد د پېخ نه ورسد اسناد نه دی ورند شي بلته خو تاسو په میډیا ته لیوا کم سند ته مونږ مونږ خبر کړي کم سند ولته مونږ وایو چې ترڅو پوری ته دا اسناد تاسو سپین کاغذ دی وی میرل متحد خپل نماینده دلته سره پر مشوره اخلمل متحد نماینده ته یو لیکه اتحاد یارو پاک خپل سفیر لريال دی ولېګه پټول نړي کې پښور لس کال کې د افغانستان په تاریخ کې دمره قوي موقف افغانستان نو اترلاسه کړی لکه په 316 لس کال کې په 316 لس کال کې تا دا موضوع ولکه انسانان د کرزي د ناکامه حکومت په نتیجه کې دمره شول د شاشهې ته پیښه نه بدتری نه پیښی شوه دي یونی میلیون انسانان د هغه ناکامه انسان په وجود کې دلته مايو بشول تاونه کړې شوې ته کخپلا د جنرال طيب خبره په دې اداره کې تا موږ پالیسی میکران درلودل چې پرونی دا پالیسی جوړ کړې وه افغان پاکستان ضد پالیسی دا کولې شو چې نوې پالیسی جوړ کړې ولته باوجود دې چې د دې وزارتونو نه د دې دغونو د دې ملک ټول اسناد وې ستل شوو خرجول پالیسیانی اساسي خودتداري ټول خرجولته تا بیا وونکړې شو کدي پخپل ملک نه وای پخپل ذری منی خوثم مو سمبال وکړو چې په اړتیرو کمات کوم نغهږيغو دغه وسنۍ حکومت او پولیسو وسنۍ حکومت د اماغه ناکام وو وسنۍ حکومت هم د اماغه پوخاني حکومت ناکامه پرځيدي شورا امنیت شورا امنیت ریس دي د وخت ریس جمهور د ناکامي په صورت کې استفادې راخسته ده خو ما ضرورت وایي ضرورت په دې یو کال کې تا یو یو کاغذ حد یا کل نور نړي برېګ دا د پاکستان سره خپل اساسي حدود خوندي راکره تا مأمرد کرځی ګوندی ملکی وکړ لاړی کرکټ ته لاړی او لاړل ته ډوډۍ وخلاله دا خوبه ملکی نکه کیږي ورته بیا اعلان کایلته فیدی اسلامابا ډیپلومټیک اصول درته خاين پاکستان ټلیفون درته وکړي غمرازی سره وکړ پټیپلومټیک اصول کی دا دي چې بیا دوپاره خلیمت وادي کامرس نور کيلته سید ته د وطن د افغانانو جذبات مخدوسل کړیلته لیکن بلانګ ټرن کی ته چل لريته ماټا وروړ په خپل ناکامي په یوکلن ناکامي مندي پدی منی تیر افو کې ضرور ز ناکامم ز په داخلي کې زم نشم کولای پالیسی نه لرم پروگرام نه لرم نې اقتصادي پروگرام لرم نه نظامی پروگرام ای چینل لرم کومندانان کومندانان د اردو دی په کاچا وخت دی کومندانان د پلیس په کاچا وخت دی داخلي داخلي تر څو پوری چې ز خپل داخلي سیاست منظم نکم په داخلي تر پاکستان سره د پروتوکول کو پروتوکول دی وکه د پروتوکول نه به تمر هغه اړ په یو سات کې ما ته وایي چې بیا م دروغ وځ ما نه د کړي لته وځ دا عرض دا کومه مګي وملګرته دا ارګي پرماده شولا د پاکستان درته ول چې په دې ما شومان سره البته دا کومه په پاکستان نه ما تکل ګوره په دې په دې خبرونه کیږي پاکستان د دې کګي وګي جغرافي عظیم جغرافي حفاظت کواله زپ دې جذباتي خبر ومنيسته دا جنرال څه خبره دوی خبر دي وکي پاکستان داسي ایران داسي یو رو یو دمر والا شې اټس هم نې یو دمر والا شې د هندستان سره خپل تعلقات قطع کړ پاکستان پر لکه د د 50 کلن دوست او پشپش به خپل تعلقات بیا سپر سفارت بند بجای د دې جماوین د لارشې پاماره کُنړ پدغمند دي د راکټونو دی باور لاړ پپ پپ کیسار کی په یوکل کی اخته ده او بیا یوس یوس لنډغر ورځي اغه د مارشالی دغه ورکیلته دا خونه کیږي ورورته حکومتاری خو دې تنوایلته ها ډېر من ناز پله ناکامي پله ناکامي په دې مندي کله پامریکه واچو کله په پاکستان واچو کله په ایران واچو کله په هندستان واچو په دې مننه دوږي غوايم د کرزي پ ناکامه پالیسی مندي قدم تایخ دی او د افغان پالیټکس افغان ټول مشرتابانه زما د غوښتۍ چې هرڅه عاجل د دې سړی نه استعفا واخلي او موږ د وخت دمخه انتخاباته وواړو یوازینی دا بديل وسغتير انتخاباته شو او بل خبره ګور دا دا, دا جناب سنځي جناب سنځي د یو اهلي علم سړی د پاره دا دا شرم خبره چې دا, دا خبره د ملک بدل نشته <COM> <aussi> بدل خدایش دایښ خو استاد ناکامیدو جن نه میاشت مه کی تاسو معلوماته بدلی مرمنی مسافر نوول چورور دایښ غونډیو په دیدره روانه ده چل قاعده طالب پریک د تبم پناځل غواړي تاول جدا ډرامه ده د حکومت نمائنده بدلی زرمند ناش خوږه کیدوه دا د ډرامه ده کور منګوایو چی دا کدار کم حالت روان وي بدلی نشته بدلی دغه رقم ناکامه خلک بدلی نه خو اسلایک ای سپورت شي کی تاسو ښه بحث غره روانه یو سړی چې دای را ده نه د ګور نن درته وایم نن دې نن غر هارت ته یو هغه ته کېږي په میلیونونو افغاني ولا کېدلته ا ته مې شو کولای تم ته یو سوال تبدلی د پاره په دې الکترونیک وخت کې ته یو سوال تبديل کې ته یو شاروال تبديل کې تر دې وینرمه بیا بلان لري په میلیونونو پیسې دي خرچ کلي او ډیر مننه او دا پوره خپل ناکامي خپل داخلي ناکامي داخلي سیاسيټ کې ناکام دي خارجي سیاسيټ کې ناکام دي هیڅ پالیسی نه لري بغیر د دې چې استعفا ورکړي بل هیڅ لار نه لري او دا نه نوټي کې چارتم ګور یو کال مونږ سپورټ کو وخت مو ورکه سپورټ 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 یو سړی چې یو کا یو کا دغون دی د خپل ارګ د تحفظ لپاره پالیسی ونلري نو دی په 500 متریک د شاشې څخه سره سره فرمایم کورو دان آزاد صاحب ساده صاحب مرحله ی د پړاو ډیر حساس ده او ممګن دغه مرحله او دغه پړاو فریکړه موخړه غن هاي فریکړه یا وا پاکستان بریا لري روزي تر اوهدا په د سیاسيته کې یا با افغانستان بریا لري روزي ممکن د افغانستان لپاره په تیرو سوار له سیاشل کولو کې لومړی چانس و شي چې اوسه آزاد شي دا چې نړی پام پاکستان دا وخت دی چې تر اگر د زخره ازي افغانستان قربان شي دا د امریکا اخره باندې زمي او بیل کېده شي حقاني شبکې د نظر په خاطر چې پر پاکستان باندې کوم بندونه ولاګور یا لګوي اوس بحث دا دی چې ا پاکستان په دغه سي تحركات سره چې سفیر اعزاز کړی وړو موضوع تلوې نکاس ور کړی کو دي شي چې زموک څخه د غلو به خپل لاس کې واخلې یا نړيواله پام واړې برتدي ته چې پاکستان هم قرباني اتره کوي لکه چې پام د خبر پانه کې وې دي چې افغانستان او پاکستان دواړه غټ قرباني دي اتره کوي ګوري منګه د پاکستان سره د د مقبلي خبره کوي یا پاکستان سره د سیاسي معزلي خبره کوي به له شک چې محکمه ورج پاکستان نړيوال لپاره نسبته مطرح هوادې منګه اوس خبر داد چې د وسالم مرگ د حقانون ډلې نژپل همدارنګال ته چې ستيري دي د هم نړي ګوري کشمیر کې چې کومه جنگیدلی داغم هندستان ګوري هنسر چې کومه وډون دا غې سره ډېره خېړې کړې بلې شکه چې زمنګ حکومت افغانستان وکول شي او دې ته متوجې شي څنګه وکول شي لمرې د پاکستان پراره د نړیواله ټولنې اغه فکر ته تغیر وکړي دا د محمد پراره مهم خبر ده دویمه خبر ده چې موږ ول نشو کولای د پاکستان پراره د پاکستان کې دشت جنایتونو او د لس 15 لشه کالو کې د جنایتونو ترشي ول نشو کولای چې محکمره وغوړو یو ګسلاویې پوخاني یو ګسلاویو کولای شو چې د نړیواله محکمې په اساس اغه مجرمين چې په نړیوالو جنگونو کې خېل لغمه محکمه کی یا مثلا د اغس خدروانده محکمې او بلخه مثال ده من ونه شو کوله نه هغه هوا دونه چې موږ ست خسیفول لبه د هغه هوا دونه چې ډیر زیفول اغه ولې داسه یعنی خپل حق واخیسته او د حق پوښتنه وکړه چې بنگلاديش نن پسیمه کې یو هوا د پاکستان لپاره پاکستان څخه ازادۍ خوسته لې ویلې له ځې لپاره پاکستان نشي ځغملې هم زه نه ساتل د موږ بعد پسیمه کې د قوي کامیاب قائدو څخه استفادہ وکم کیوباسونګ امریکا خزانه کنټرول کړی دی دا د قعدو باندې موضوعګي ګډه اهمیت کې بحث شو او سونکو خطوتو بحث شو, شو خ... او صورت... قاعده بحث شو خايده یا حدود کوم محتواي په ډالري په داسه وزيات کې پاکستان سره خبردارو په هیڅ صورت په هیڅ وجبانې پټه ډیپلوماسې په افغانستان کې په نړیکی د کامیابېدو ورننده یو ناقام قاعده د لبدمرغه چمنګل ته ګور چې پاکستان سره خبرې کوي چې زمنګ حيات لاړه راغېشه وکړل د پکرزي شلو سفر او یو شتجرې سفر او پاکستان ته سره څنګه سره ول ګوري ستانګزې ساب یو شته متوجو شي زمون غو د سمستر زی بهرنی وادون ته خصوصا پاکستان ته الته د سټیج نه خبرې کې هیڅ صنعت پتوګنه پات کیږي امده غدورس مشرانو خبرې امده غدورس مشرانو ویناوي بل اخر د نړیوالو حقوقو پرمنابي جوړ جاغ نړیوال تعاملات <applause> دي اما دې بن بحث نه شوه پر دې باندې چې چولسمستر سویلي اغوي سره سره او سبا توافق شو زد سویمه چې کچیر ته منګ د تلپ سیر باندې با دغه قاعده باندي لا شو یقین درمه چې د غلو بدوي غټي او غټل د په عمل کې ول کچیر ته منګ ما په سیمه کې د هیوادونو نمونه واخیستل حتی هانګ کانونه هوا چوي کوي دا ډیر وخت وروسته سلک نه نه وکاله روس خپل مازله وغټله په حقوقي اړخه سده سویا مګ په افغانستان کې افغانستان باید ته متوجي نور د پاکستان سره کې سیاست کول په دې نه کې چې موږ د دې د خوشاله ژوند د 2 میلی ماجرل تدې او غوغه د پاره د افغانستان حکومت په احتیاط قدم کېږي یا د مصن په دی باندې احتیاط وکړي موږ سره 200 کیلومتر سره حد لري او دغه سرحد دغه کرخه چوس پرته ده شاید په دې کې مونږ ډیر وزه پلو شو لدس خځه پلو خو نو نه ګورم لدس خبد حرارت د پاکستان د لور زېق هغه بس شې خو یو تنو واست پات چاغه استعمال کړي نور په دې افغانستان کې هاتا هغه هغه کې میمو چې په د کابل په بریډ کې استعمال شوی دی هغه د کوم ټنو پیختيار کړي هغه د د جنگي ډلو په اختیار کې نه دی یعنی د مرق قبیله اصناف چې موږ لرو دا زمنګ د امنیت شورا هم دا پښتنه غواړه موږ هم تاسو هم بیلګې مرکړه چاته ایوادونه چې موږ سره په خرابه کی زیات کیو یا ضعیفه ایوادونه ولا غوی خپل مسائل حل کړل ول افغانستان د غو څوار لس اعدی اقل لاسوار لاس کار په د قربانوی سره سره به هم د منزل حل نه کړل نړيواله درڅون ته ماترو سندې ورې دلي چې افغانستان په د تیر لسوار لاسکرونه کې مراجعه کړي د پاکستان په ادرس باندې نه چې پاکستان دا سکرونه کوي ولی نه کوو دا کار دا موږ پښتنه دا خه دا پښتنه کشک چې حکومت وي اغه زبر کې ولی مهمه خبر ده چې زمون حکومت چې ډروتنه شي کولای چې د ملګرو ملتونو ته اگر چا یو حق ده موږ د پر پاکستان ته د حق مسلم دغه لپاره پاتې شوی ده موږ د پر هم پاتې شوی ده موږ او د پاکستان په ملګرو ملتونو کې او د نړۍ په شورا کې هغه معدل او تاسو وی خوړان تاسو خبرو ممکن هغه یو د لوس یو په خاني ورسمه شر بم زمینی کله کله د ایشاري کولې چې مثلا یو اندس به خوده چې هغه ارزښت په پاکستان امریکا تلري یا نور نړي ته تلري موږ ورتنه لرو لا موږ د پاکستان بدین نشو کېد په منطقه کې د نړیوال سیاستونو لپاره نو کېدې چې افغان حکومت په خاني او سن پردي او پويږي چې کا موږ دا کار ووم کړو نو به ګټه وي خا سنزه سب یو امریکا یو وخت پدې ځکنه ده خپرزمثال کوسمنګه د دا افانسر مازر د پاکستان په نړیوال ملګری ملتونو د امنیت شورا ته ورواچو میث ورو غرزو <applause> بیره شکه چې انگلستان به د پاکستان په پا ویټوب باندې په ګټو ویټو ورکوړیا چین ولی مخ دغه نه چې میث منګه تاسو ور دنګو یا د ملګری ملتونو د امنیت شورا ته خپل مازلونه دکو باید لا بیو کو پسیمه کی باید <applause> په نړیوال نړیوالو حدود سره داسې سر دا سر وډی کی خصوص ما مخیول چاسناد جوړول ابيادات اسناد چاغه کرے وسی دغه دغه جنگ په پاکستان کې دغه سید چې جنگ تپل شو دی اما د جګړې اڑخونه نور د چاغه ته متوجی شو د جګړه یا غور ته هم روانه ده دغه جګړه قفقاز ته هم روانه ده یا د جګړې د غور شاید دومره قوی شي بیا دغه ودونې خصوص نه هاغه ودونې چې وېچو حق لري ملګری ملتونو کې دی ود د پاکستان په اړه یعنی دغه العمره ذہنیت ته تغییر وکول دي دوی هم د ذہنیت څخه وروسه بیا د ماما کي وویل چې موږ د پاکستان سره حقوقي معزله او غوښته د حقوقي بہت سخل شي چې تر سياسي واقعه سياسي بہت سخل شي سياسي زويخه دي ته موږ متوجي نه اوس وویل ته متوجو چې موږ د پاکستان سره حيات لاړو حيات راغې حد څوکړه خدا خبرې شاید دوستان مت اشاره وکړه شاید ډیر خبري پکې نور هم شي اما اوس بل بديل موږ د پاره داد چې پاکستان څنګه آیا کړو د پاکستان کنټرول د پاره کنټرول پاليسي پسي مکه باید موږ تاسو غوړو تاسو یو څه متوجو چې د دشمن دشمن دوست دی, دی در څه خبردا څه شکایت دا او نړیوال کچ اهم شته که هند د پاکستان سره دشمنی لري هغه خپل زل لري اما لبدا مرغ چی په تیرو سوالو سي در لس کالو کې من دلته امبالانسبل لوب وکړه یعنی په توازن مونږ ساتل هنس سره مکه له دوستي کړی پاکستان خپښوي پاکستان طبيت منګ دوستي له غزوله هند خپښوي ده له مورې بعد دغه بیلانس او دغه تعادل ساتل یو ظرفیت د حکومت پیدا کړی زه د سونه ما چی منګ د پاکستان سره دشمنی کول غواړو یا پاکستان ته جناغه بل خبره ده ولې مونږ په سیمه کې منههستیو افغان منههستیو سیاسي بندا منههستیو سیاسي دی خپلواک افغانستان په توګه زو ز جونګه ولغړمه کچیر ته پاکستان به دې ځما اصل ته احترام ملري زما د ازادي اصل ته احترام ملري بل شک زم مجبور یم چې پاکستان سره بلر طبيعکی وزم چاغه د عملي بل مسل عمل دی مونږ په عملي بل مسله د افغانستان خبر مده کړي زمونږ حکومت څهر سمره زپل شوی او هتاک پر جګړه کې ووسی هم د عملي بل مسله افغانستان لپاره مسؤل دی ډېر بخښي په دغه قائدوبانو چې موږ ورته اشاره وکړو چې ملګر مېتون ته مراجعه کوله شو خصوصا هغه هغه تازیرات یا هغه توصيه یا هغه سچې د ملګرو ملتون د نړۍ شوره پاکستان د کول شي باغه باندې موږ کار نه دکړې کوم نه دکړې ولی نه ده شوی زه یقین لرم دغه دوکمټ وایي ولی جرأت به خبرت چې مونږ تر لاسره شوکړې خصوصا شرایط برابر دي ان چانس لرو کولای بالکل بالکل مهمه مهمه کې هوادوند ته اشاره وکړه هغه یو دن د فنسان څخه کمزوري دي او کمزوري ول هغه څنګه کوله شخص له حق هغه خپل ځان مسل ساتل شمګنه شو دا نه کومه جنرال سفره کورسه بار خدای کسان راته وای هغه یعنی ملامت پاکستان او سموږ ته احتجاج کوي د ترګری څخه په دغه وضعیت کې تاسو وړاندې انتقادات او نیوکو کړل ول حلار څخه به دازل پېل کو دي دوه ارسو کې کومه دا خبره هتا دري ارسو کې جګړه مخته بوزو یبه جګړه خدای د جګړه کومه چېری استخباراتي جګړه کوي کو د جګړه هم استخباراتي ده په مجموع کې څنګه جنگ استخباراتي جنگ ده د افغانان استخبارات کچیرته مغه د خاط په کچ باندې مغه لوړ کو د ظرفیتونه کیفیت او عمره امکانات ورته ورکو مغه کولای سوسه ترې وحدا پوره په استخباراتي ډګر کې په جګړه باندې غالیب شه بل په اقتصادي ارسک دو شوار ورکړل سیده پاکستان کالدار بندي پاکستانی خوراکي مواد دورسته مواد د نسلي مسلي د شودي د شو شو دي د بندي غوخي بندي د یعنی بند د پاکستان په پا اقتصاد باندې ډیر غټ تاثیر وک او ډیر ورختا کړیو دغه جذبه صف افغانانو کې را پیدا سول دغه روحیه سره پیدا سول دغه روحیه زون دي ساتل مصنکی استخباراتی ور سر کار کول تاسې دی ویافتي د پر په پاکستان باندې د بندرونو بندکې د دری بندرو بندکې مرام شاه بندکې بولدک بندکې او دغه تورخم بندکې پاکستان به په ویافتکه تاسو ورور څه وړې د دې بل لار نسته ته د سنټرالی شیا سره د پاکستان لار وته ماګه شری ماګه خوارت هر په لار لرو ها موږ ته هر څله هرې خونه راتلایسی مګر ملک نوی سو اس مخاطب خوشکه مګر د چین سره د تاجکستان لرنه ډیر ارتباطات لري شپږ میاشتې په پاکستان د چین سره د مال خاورنند رفته ومتکی رازي کوول ته د کونر نزیبیا چنت ځان راسي تخه لار به دیغه د خبر لار راش کومه بل هرڅه ده چې مګر د پاکستان غټي هم کټ په دوه دوه جنگي ما حاضرو کې ونسي بیا نو د همګړی هاي منطقوي د همګټ د همګټ د وادونو چوکات کې موږ د خاوندې په اساس باندې د پاکستان غټ په پا افغانستان کې د افغانستان غټ په پا پاکستان کې امدهغه په ایران کې په سنټرال ايشیا کې په روسيا کې په چین کې خپل غټه متعلقو او دا د دوه غټې په افغانستان کې او د افغانستان غټې په غوې او داسره غاړو او بیا د بینلي غټو سره د ابرقدرت غټو سره یو ځای کو تلفیق ورکو او خپل سیاسي او اقتصادي سیاسي او سیاسی او ډیپلوماټیک یو لټول نه موي بس وخت د دماغوس ډیپلوماټیک داسګه فلج ده هغه کسانې پر راس کې دي چې هغه د موږ نه دی بدبختانه نارما کومه ازاس سلسله یو د ښواخلرونو ورو وخت موبایل ترزر مېره باندې مو موقف د کانګرس ملي افغانستان موقف دادی چی پمنډه کې په دې ریجن کې د امن د پاره بای د هر ملک تخبلو مخالفین نصرہ کړه پاکستان مخالفین دلتري کړه افغانستان مخالفین په پاکستان کې کړه ازبکستان مخالفین په پاکستان کې کړه دلتري کړه تاجکستان دا فلم دا پمنډه کې موجود نو یو فعال ډیپلوماتي <سؤال> <سؤال> کار پدې باندې و شی دا منځکي ملکونه کچين دي دا ټول باید پدې با مندي کارو کیږي داخپل مخالفینو سره یو دی ډایالوګ لاره اختيار کی در غیر ان دا ټول ملکونه د دې نظر ربیني او لکه افغانستان چې تیر دي شو کولونه کې دې نظر ربیني دا قسم پاکستان هم د دې پالیسي نه zarar لیدلې د انډیا هم چین هم وزبکستان دا ټول ملکونه دی zarar ربیني دا, دا ملکونه د پار پکار دي یو بغټه مندی یو مشترک یو مشترک فکر و او کی اوددي مشترک فکر په نتیجه کې د دواړو د منطقي د ملکونو د خوشاله ترخه یې ځان راکېل ترې وړقدر مننه منو سخوا نه ایمانو کومه بحث موضوع مدا ولا چې درا کټي په بریډ په فایل کې چې په پاکستان کې سالور پوزیان او جلشی اوګړ نورز ټاپیان شوې دي په هغه اړه باندې پاکستان د افغانان سفیر زړکړ او سخت اعتراض ورته کړو دا پداس وزیر کړه چې هغه سره خپل په پرله پسې توګه باندې پتیری وصول نویو کې د پاکستان له ادرس ډیر مذازرر شوې دي او رو رو د مثلا مسن ساز کیږي او شاید هم نړیوال ادرسون د مراجعه وشي اوس پر همدې موضوع کې په دغه اساس شرط کړی پاکستان دالو په سمانه د منمنو د خبر لاندې ځا چې بلاخره دا وزيات د مونږ د ناکام سیاستونو پایله ده د پوښورین ناکام سیاست تداوم اوس هم روان دي د پاکستان پر وړاندې حتی د اقل مونږ مداوان خطوت اساسي خطوت هم يا اساسي پاليسي هم د پاکستان پر وړاندن ترننه پورې نه لرو يواز هر څه پر احساسات او پر ظاهري تظاهرات باندې وسوار دي او تر دي دمه پورې موګ د پاکستان پر وړاندې يا د پاکستان حکومت وړاندې چې پاکستان پر وړاندې خړې دي هیڅ ډول مسنن سازي او لازم کار نه کوي همدارنګه ات خپل موګ منړېوال ادرسونو ته د اقناع لپاره هم مراجعه نه کړه او یو زلم محمداس نه دي کړ چې ملګرو ملتونو یا نور منړېوال ادرسونو کې هغه اسنه چې ممکن کافي ووسي د پاکستان د ترغریزی اټړو دوپاره هغه موږอัลته ودانډ کړو اساسی مسله د هه لاره دا او هه لاره دا چې باید په ډیرو متفاوته ارسو کې موږ د پاکستان سره بیل بیل سیاستونه ورو خو یو واحد سیاست پریمانه چې په سادي بار غوډه مونږ باندېونه پر پاکستان تر دې چې پاکستان مونږ باندې غیزل لري پر پاکستان مخور اړ نه غیزل لري او دا کار کول چې دروخه مونږ بریالي اوسه ته مونږ نور نړي سره ماډیکلر هو پاکستان ممکن یو ښه بازار او تدغه واسي هم دا څنګه خبرراتی لوب کوم چې په خو د افغان حکومت په پا پاکستان کوله هغه چې او زل بیا یو څه کارونه وشي او بل دا چې نړوال ذهنیت جوړول لپاره بې کار وشي لابي بيدوش او نړوال پریمانه قنيشه چې پاکستان غا درزه افغانستان همیشه زپلې دي تر څو په دغه څه وزیر کې مونږ کوله چې بریالي اوسه پرته لغه بریاله پاکستان تر بیا په پاکستان سره لوري واسي